یار تو تی گله علی شمی سما خو خاله وی مغه یا مړه دمان دی دما خو بدتی لکه ستا مور ستا خور ستا غرمندار یانی بنا ډینګا دوستانو زموږ سره نن په سټوډیو کې شکیبه موجود ده د غینې به خصوصي انټرویو کوي راځي شکیبه دره تو چې تاسو دا کوم کار کوي نو دې ته سوې تاسو په جبه ورته بړوا ته وای ارے کہنا کیا چاہتے ہو خپه کې خړتا خړت کو شکیبه دره تو یا د شوټینګ په دوران کې به سړی تاسو سره سکی مطلب ستا په وجود باغ خپل لاسونه مګ دي شکیبه چې نزیګ بل دی پلټه درشي او ټپا ټپ ټپا ټپ نست سنگ خو خاله ته مو سره ملګرتیا وکي دوه ملوب ور سره کین نو راضی دي پیسې ده پکې او که دوه ملوب نه کین نو هیڅ سم نشته زایلی می ته ور سره د دوه ملوب خو جوخته جوخته کړی بالکل بالکل یار تو تی ګله علی شمی سما خو خاله وی مغه یا مړه دمان دی دما خو بدتی لکه ستا مور ستا خو غرمندار یانی اوس دین اگر دوستانو تاسو ته معلومه ده چې په افغان کنجر او کنجرو مرسته تاسو مکوئ زما مرسته وکئ د کنجرې بزر دی دنیا نه خاتمه کوم